ما في قوري من سرابوسي سير برباني كودا في البلي وزي كتونكو منوار دا زمان غفار دي زمان دا كلي كولي بيو دا هذه سوق ميان نسي سوق تصويرانو باسي خلق سیل راځي موږ سره قدر نشته او دا زمونږ سره پوجي ما ولال دي سبا جوایا او خلق سیل راځي موږ سره قدر نشته ها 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 سلام ها سلامونه بکی وای باچا ما خټ کې سره چچو بس ماته به اشاره کړې ماما ماما بس ماران امیر صاحب